په نامه د خدای چې رحمان او رحیم دی. بشهانو به کتاب زما ژوند د جدوجهد په لومړني باب کې به مونږ نن زما نیازبینتوب کې مخکې بچهان به څه لیکي هغه به بیانوم. بچهان به لیکي چې زه د مور پلار کشري زوی وم او کشري اولاد په مور پلار ډېر ګران وي او ورسره یې ډېره مینه او محبت وي او نیازبین وي. زه هم د مور پلار ډېر نیازبین وم او زما د نیازبینتوب ما ته هم ډېر نقصان رسولی و. زما مور له یې ډېر تکلیف ورکړی و. ما چې به ویل که دوی به منل نو خو ښه او که به یې نه منل نو د منلو او یا به د منلو نه و نو زه به بیا په ځمکه رغړېدم او په چغو چغو به مې ژړل او تر هغې پورې به مې ژړل او رغړېدم چې تر څو به زما مور زما خبره منلې نه وه. دغه شان ټوله ورځ به مې په ګرمو منډې وهلې. دا راته چا نه ویل چې په ګرمو مه ګرځه او که به یې راته وویل نو ما منله کله. اکثر به په دې ګرمو د ګرځېدو له وجې زما سترګې شوې، د شپې او ورځې به بې ارامه وم. مور به مې هم د ځان سره بې ارامه کړې وه. شپه او ورځ به مې پرې خپله زانګو زنګوله او چې مور به مې ډېره ستړې او تنګه شوه او خدمتګاره به یې راته زانګو ته کښېنوله نو ما به چغې کړې نو هغه به راغله او زما زانګو به یې زنګوله. هغې به راته وی چې یه بچیه دا زه دې په څه مصیبت کې اچولی یم، چې لږه شېبه درنه اخوا شم نو بیا چغې کړې ارام ته مې نه پرېږدې. نو ما به ورته ویل چې زه څه وکړم، زه خړندېږم. زمونږ به ډېره غله کېده، کندوان به ډک و چې نوې غله به راولګېدله نو بیا به مو هغه زړه غله خرڅوله. زمونږ د کور سره یو د رام او کیوسینګ خټۍ وه، دا دواړه وروڼه وو. ما به ټوله ورځ د دې کندوانو نه غله دې خټۍ ته غلوله. په هغه وخت کې په خټو کې د دې قسم شیزونه نه وو لکه نن یې چې مونږ وینو. زیات نه زیات به پکې املوک، کوزان، چڼې او مینچې وې او ماسپښین نه پس به یې به ټینګه ډوډۍ تللې. مور به راله 2-3 ځله په ورځ کې په جولۍ کې غله راکوله خو په هغې زما تسلي چېرته وه. اکثر به مې د هغې نه په پټه دانې د کندوانو نه هم للې او کتل به مې چې مور به مې اخوا دېخوا شوه نو ما به یوه منډه خټۍ ته ځان ورسوم. کله ناکله چې به مور راته فکر شو نو اواز به یې راباندې وکړو چې نه به ځې او ما به خپله ښه زور ورکړو خو د دې نه زیات به یې راته څه ویل نه. زه خو مور ته ډېر ګران وم او نیازبین وم. زه خو په خپل سود او زیان ښو او بدو نه پوهېدم او دا خو ما سره مور ښه نه کول ځکه چې د دې کار ما کې د غلا عادت پیدا کو. زما مور له پکار و چې زه یې د دې عمل نه منع کولی او زه یې پوهولی چې بچیه دا کار خو بد دی او ته باید دا بد کار ونه کړې. ته چې څه غواړې هغه زه درکوم. زه یې باید پوهه کړی وې او د دې عمل نه یې توبهګار کړی وې ځکه چې د مور غېږ خو د انسان اوله او ډېره اهمه مدرسه ده. عبدالولي خان راته کیسه کوله چې زه په لندن کې سهار د خپله مکان نه راووتم چې ګورم نو یوه ډېره ښکلې مڼه د ونې نه راپرېوتې ده. یو ماشوم هلته ولاړ دی. ما ورته اشاره وکړه چې واخله ټیک اټ نو هغه راته ګوته وخوځوله چې نه دا زما نه ده، نو اټ از ناټ ماین. هغه خو ماشوم و، دا ورته چا ښوولي و؟ دا ورته مور. په ماشوموالي کې چې څه عادتونه په بچو کې پیدا شي نو چې بیا لوی شي نو هم پکې وي او په ډېره مشکله د هغوی بد عادتونه خلاصېدی شي. زه چې به د شپې د مور سره اوده وم نو په شپه کې به چې راویښ شوم نو به مې ژړل او چې نه به چپ کېدم نو مور به راته ویل چې هغه دی بو راغی، هغه دی پیری راغی. زما په ذهن کې تر اوسه پورې د بو او پیري دا یره پرته ده، حالانکې چې زه په دې خبرو پوهه یم نه بو شته او نه بلا شته. زموږ یوه لویه کوټه وه، موږ ټول په هغې کې سملاستو. زه ښایسته لوی وم خو یوازې سملاستی نه شوم. د مور سره به سملاستم ځکه چې زه به یوازې وم نو په ما به ښه پسه راتله. زه چې بیا ښار ته سبق دپاره لاړم نو چې بابا مې ښار ته راغی په ما به اختر و ځکه چې د بابا سره به بیا سملاستم. د کیسو ډېر شوقي وم او داسې ذهن مې و چې هر قسم اوږده او لنډه کیسه به مې د چا نه واورېده بیا به مې زده وه. ما ته اوس هم د ماشومتوب کیسې یادې دي. زمونږ په کوټه کې یو دوکانجه وه. د دې دوکانجې په منځ کې بنغری و، په هغې به هم پی به پخلی کېدو او هم به یې کوټه تودوله. د دې نغري یو خواته به پوزکی غوړېدلې وې، لمسي به پرې د پاسه پراته وو.
یو خوا ته به زنانه ناستې وي او بل خوا ته به نارینه کېناستل. چې د ډوډۍ وخت په شو نو زنانه به مونږ ته ډوډۍ واچوله او چې مونږ به وخوړه نو بیا به هغوی خوړه. په هغه وخت کې نارینه زنانو سره ډوډۍ نه خوړه او دا ورته مغلوب کار ښکارېده او ښځو هم د نارینهو سره ډوډۍ نه خوړه. په ژمي کې به مونږ اکثر غټې وریجې خوړلې. هغه زمانه کې چای نه وه. سحر وختي به چې پاڅېدو نو وریجې به تیارې وي، هغه به مو وخوړې. د وریجو سره به مو سوچه غوړي، اچار، شربت او کله کورت خوړل. په اوړي کې به چې سحر پاڅېدو نو اکثر به مو په مستو شکره واچوله. د جوارو سره ډوډۍ به مو په مستو کې ماته کړه او به مو خوړه. او چې کله به سبق له تلم نو مور به راله د غنمو په ډوډۍ کوچ او شکره پورې کړل او هغه به مو بیا خوړل. خو د خوراک دا د عامو پښتنو نه و، دا د هغو خلکو و چې خانانو غریبانو به سړه ډوډۍ او شوملې خوړلې. ما د مور د میخو ساتلو ډېر شوق و. اکثر به یې په خپله د هغې خصمانه کوله او اکثر به یې ورته په خپله لاس واښه اچول او بوتاوه به یې ورته کوله. د ماسپښین به یې ماته پیروي او شوده راکول. ښځې به پیروي ډېرې مینې وي، چاله یې نه ورکوي او پرې بې خفه کېږي ولې چې بیا په کوچو کې نقصان راځي. خو زه نیاز وینم او ماله به یې راکول. او زما د مور چې به هر شی په خوله خوږ ولګېدو نو ماله به یې راکو او که زه به نه وم راله به یې ساتو. چې کله به مې د پلار سره ډوډۍ خوړله او چرګ به مو پوخ کړی و نو هر چاله به یو هډوکی ورکو او بابا به مې ماله خپل برخه هم راکړه. زمونږ د دې کوټې سره زمونږ یو ښکلی منډه هم او ورسره یو ډیوډۍ چې په هغې کې د کېناستو بیټک هم و. زمونږ په دې کوټه کې لوی کندوان هم و چې په یو کې به جوار او په بل کې به غنم و. هم د دې کوټه کې به همان و چې په یو کې به وریجې، په بل کې مای او په بل کې شکره او ګوړه خوږه مرچکې به پراته وو. او هم دې همانو سره به د غوړو ټیمان هم و. چې د روژې میاشت به راغله نو زمونږ ډېره مالداري وه او ډېر پی به او ډېر پی به و. مور مې اکثر پېشمني کې کیر پخوه، هغه به ډېر خوندناک و او د پېشمني به یو غټ پیروی نیولی و. هغه پیروی زما ډېر خوښ و او ډېر مزیدار به و. نو زه خو ماشوم وم، روژې په ما نه ولیدې، خو د دې پیروي دپاره به مې هره شپه ویل چې ما به پېشمني له پاسوی. زه به پېشمني د خوبه نه پاڅېدم. مور به مې ویل چې مونږ تا کینو او ته نه راویښېږي، بېرته سملې او ویده شې. زه به یې په ډېر زور پاڅولم او چې کله به یې نه سولم نو چې سهار به راویښ شوم نو ډېره لویه جړا او انګوله به مې جوړه کړه. دا و د پاچاهان بابا کتاب زما ژوند د جدوجهد لومړنی باب.